وروسته له هغه چې د هیواد په ختیز او جنوب ولایتونو کې د پولیو مثبت انساني او محیطي سمپلونه مثبت شوي، د غزنی ولایت یو شمېر اوسیدونکي د خپګان په څرګندولو سره وایي چې کورنۍ باید خپل له 15 کلو کم عمره ماشومان د پولیو وایرس په وړاندې واکسین کړي تر څو له دې ناعلاجه ناروغۍ څخه خوندي پاتې شي. او یو شمېر واکسیناتوران هم بیا وایي چې د کورنۍ توجه واکسین ته د تیر په پرتله څو چنده زیاته شوې او دوی سره همکار دي. د غزنی ولایت اوسیدونکي محمد فاروق او محمد سمیع الله له امریکا غږ سره په خبرو کې وایي خپلو ماشومانو ته د ګوزڼ ضد واکسین ورکړئ ځکه چې په ګټو یې خبر دي او دوی له نورو کورنیو هم غواړي چې خپل ماشومان واکسین کړي. ما په نظر پسې ماته معلومېږي علاقمندیم د خلکو زیاته شوې ده، واکسین هم کوي او شم ده ورته. ما خپل کوچنیان هر وخت ټول واکسینونه مې ورته لګولي دي، ورته لګوم یې. ښه نظر لري، بد نظر نه لري، ډېر ښه نظر لري. ډېر خلک یو تعداد خلک دي چې هغه پوهې کمه ده د واکسین په هغه کې، هغه وایي چې مقصد واکسین داسې ده او هسې ده. ما نه ده کړی دي، ما پلار و نیکه نه ده کړی، زه هم نه کوم که نه یې واکسین خو د ټولو مریضان ده. اوس مریضي وي پیش شوې، ما خپله واروېده په خبرو کې چې په قندار کې ثبت شوې دي دغه مریضي وي، په جلال آباد کې دا ډېر خطرناک دي. او خپل ماشومان باید هر څوک هر سړی خپل اولاد خپل ماشومان واکسین کړي. زه غواړم چې خپل اولادونه واکسین کړم. د پولیو واکسین ده دا په ډېرو ولایتو کې د هغه پولیو ستونې پیدا شوې، کندار او پهلوان دو ځای کې. زه خپل اولادونه واکسینوم، دا ډېره فایده لري. بعض خلک نه پوهېږي د فایده یې، موږ د فایده پوهېږي. له بلې خوا په غزنی ښار کې د پولیو واکسین رضاکاران محمد جواد کریمی او علی رضا هم له امریکا غږ سره په خبرو کې وایي چې د تیر په پرتله د کورنۍ لخوا همکاري له دوی سره زیاته شوې او دا ځکه چې وروستۍ مثبتو پیښو کورنۍ بیداره کړې. او بل دا چې خلکو د رسنیو او صحابي مبلغونو له لارې هم ډېر عامه پوهاوی ترلاسه کړی. کورنۍ ښې دي، تر مخکې نه اوس ستونزې ډېرې حل شوې دي. مخکې چې ډېر کورنیو له واکسین نه ډډه کوله او نه وخت چې ماشومان یې واکسین شي، خو اوس ډېر دا مشکل تر ډېر حد حل شوی ده او دا ستونزه ډېره نشته. نو د کورنیو همکاري له موږ سره نسبتا تر تېر نه اوس ډېره ښه شوې ده او موږ له کورنیو نه دا غوښتنه هم لرو چې دوی باید خپل وړکي ماشومان د 15 کلو واړو ماشومان باید واکسین کړي، ځکه چې د پولیو واکسین د بدن لپاره ګټه کوي او دوی د فلج نه ګرځي. نسبتا د میډیا له لارې، د رسنیو له لارې تبلیغات د سیاحت عامې لخوا ډېر وسولو او دا هم یو خپل تاثیر لري. او بل داسې د مثبتې پیښې ولیدلې په نورو ولایاتو کې، نو دوی دا خوښوي چې دوی باید خپل ماشومان واکسین کړي. او مبلغین چې کوم مبلغین ساحو کې دي، هغه د کورنیو ته توصیه کوي چې دوی باید خپل ماشومان واکسین کړي. دا هم خپل یو تاثیر لري. دې همکاری مردم با ما نسبتا با دورای قبلی بهترتر است، چون دورای قبلی مردم آگاهی نداشتن با خاطر واکسین پولیو و همکار نبود برای ما. اکثرشون جواب رد دادن، واکسین نمیکردن، اصلا تیل خدا نمیکشدن. اما حال خوشبختانه با آگاهی که مردم پیدا کرده از رسانه ها، یک تعدادشون همکار با ما هستن. په داسې حال کې چې په افغانستان کې د طالبانو حکومت د عامې روغتیا وزارت ادعا کوي چې په روان 2024 کال کې په دغه هیواد کې د پولیو یوه پیښه هم نه ده ثبت شوې، خو د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې سږ کال تر دې دمه د پولیو 8 پیښې تایید دي او یوه بله هم تازه ثبت شوې. مریم صفی، امریکا غږ، غزنی.